هلو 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 آیا تا غو دانډوالانو خاص تی د پاره جوړ کړی دی ته یو نیم ملګری وای وای د خلجی کاین شو کی په یو ورځ یو وخت هم در پای نه دی رسیدلی هم دا شو کی خاص تی د پاره جوړ کړی دی هیڅ رقم کوچ رای و ټکان بالکل باندې د باندې د لښ پیرام درولې د وای کچا ټکان وکړل ګلای د خپل ځانه ده د باندې خلک ورته ولاړ دی وای هغه بار بیای نو ټکانو هیڅ څم دغه به نه کوي ستاسې چا رقم فرمایش ته کوشش به کوو د پرکوبې دو جانیو نبی جان مسافر او د قاسم اجی او د نعمت خان زاده نعمت خان اساق زاده او د نظر ملنګو د باز محمد زیر د دین فرمایش دی او د وډینګو ځوانو خاص فرمایش دی او فرمایش ما د دوالانو رمضان او پاو مظلوم یار د دین خاص فرمایش دی او ہدایت خانو خاص فرمایش دی بلکې د ټولو ځوانانو فرمایش دی چې د موسم و د شایست هغه وختونه ولاړه
ولاړه چې ستا په